السلام علیکم نیوال څنګه خی تاسو سوک سوک مینوال چې دا ټیم ما اوري او ما سره کانټیکټ کول غواړی نو دا زما سنایک ائی ڈی دا بر دی باندې چې لینک دی نو دی باندې تاسو ما سره کانټیکټ کولی شئ میسج کولی شئ ما سره باقاعده خبرې کولی شئ لایک کړئ سبسکرایب کړئ اور ډیر ډیر شیئر کړئ او څنګه وای جانان تور چیلے حلال کا زمونگا کڑستا سکلی تا در زینا وی جانان تو صدر پسر کا زان مرا ورکچ جرگ درو لے گا ما وی سنگا پکڑس خاندی جانانا رامالو میگی پاس رنو لرے غمونا ویزر میں سینک نزائی گی نن میں مریستر گی دے جانا لید لیدینا دا زما سنیک آئی ڈی دا برا او گورے لینک دے لائک کئی سبسکرائب کئی اور شیئر کئی اور چې څوک څوک وایي که نه چې شکیبې سره مونږ خبرې کول غواړو شکیبې سره کنټیکټ کول غواړو نو بالکل تاسو په دې باندې ما سره خبرې هم کولی شئ ما ته میسج پرېښی ما سره کنټیکټ کولی شئ بای بای.